بسم الله الرحمن الرحیم. راځو وایو مایکروسافټ آفیس. د مایکروسافټ آفیس نامه کې موږ د دې انسټالیشن کوو چې آیا مایکروسافټ آفیس سره لپاره استعمالېږي هغه باندې وروسته خبرې کوو. پهله موږ انسټالیشن کوو. انسټالیشن تاسو د سی ډي د لارې هم کولی شئ، دې نه علاوه یو ایس بي د لارې هم کولی شئ. د سی ډي د لارې هغه سی ډي کوم کې چې مایکروسافټ آفیس پروګرام وي، لکه دا سافټویر پکې وي، نو هغې نه موږ انسټالیشن کوو. او یو ایس بي نه هم موږ لکه یو ملګري سره ستاسو دغه پروت وي، دا ایم ایس آفیس لکه څنګه چې موږ سره دلته پروت دی، دا ښکاري که نه؟ بس رائټ کلیک کوي او سینډ ټو یو ایس بي ته ولېږئ، د هغه یو ایس بي نه هم بیا تاسو انسټالیشن کولی شئ. صحیح شو؟ اسانه طریقه ده. سمپل راځو انسټالیشن کوو. را به شو موږ سره به دغه شان یو فولډر راشي. کله چې تاسو سی ډي نه انسټالیشن کوئ، تاسو به لاړ شئ کمپیوټر ته، په کمپیوټر کې به لاړ شئ سی ډي روم ته، او د سی ډي روم نه پس به خپل آفیس سلیکټ کړئ او هلته به سیټ اپ باندې کلیک کړئ، نو ډایرکټ به ستاسو انسټالیشن څه شي؟ سټارټ شي. راځو طریقه درته ښیم. لکه دلته موږ په دې کمپیوټر کې دننه دا فایل پروت دی، زه د دې نه انسټالیشن کوم. په دې باندې ډبل کلیک کړئ، ګوره دا موږ سره مایکروسافټ آفیس 2007. بیا پې ډبل کلیک کړئ، دې نه پس به راشئ کلیک. دا زموږ د آفیس فایل دی، ښکاري تاسو ته که نه؟ دلته به لاندې لیکلی دی سیټ اپ، ښکاري تاسو ته که نه؟ هلته به سی ډي نه هم تاسو سیټ اپ باندې کلیک کوئ. د دې نه مخکې دلته موږ سره سیریل دی، سیریل نمبر. دا سیریل نمبر یا پروډکټ کی دا به تاسو نه غواړي، ښه دا خبره یاد ساتئ. صحیح ده؟ دا یو کی ده، کی چابي، لکه څنګه چې د وینډو یو خپله کی وي که نه، د وینډو 7 نه به مخکې مونږ وینډو ایکس پي استعمالوله چې د هغې یو خپله کی وه، لکه کیو ډبلیو 4 ایچ ډي وغیره وغیره. صحیح ده؟ دا قسم کی به مونږ دې له ورکوله. نو دا د مایکروسافټ آفیس 2007 څه ده؟ کی ده. تاسو پهله داسې وکړئ چې یا تاسو په خپله باندې هم لیکلی شئ، یا دا موږ سره تیاره پرته ده، به دا سلیکټ کړئ او دې نه پس راشئ د دې نه څه واخلئ؟ یو کاپي والئ، دا کلوز کړئ او دې نه پس راشئ رایټ کلیک کړئ په دې باندې او دا کوم چې څه رن ایز ایډمنسټریټر، رن ایز ایډمنسټریټر یا اوپن دواړه کولی شئ، فرق نه کوي. ها سمپل دې باندې کلیک کوم په سیټ اپ باندې، دې نه پس به تاته وایي چې لږ انتظار وکړه او دلته تاته څه وایي چې انټر یور پروډکټ کی، خپله کی ورکړه. نو کی خو ټایپ یور 25 کیریکټر کی، بس مونږ کاپي اخیستې ده که نه، بس رایټ کلیک کا او دلته ورته څه وایو؟ پیسټ. یا دلته لیکلي دي کنټرول وي سره هم ته ډایرکټ شارټکټ کی باندې کولی شي. زه په دې باندې کلیک کوم، ګوره دا کی به دلته راشي، ګوره وایي صحیح ده، کی صحیح ده، ښکاري تاسو که نه؟ که چېرې دلته ریډ کلر رالی، داسې کراس نشان رالی، نو پوهېږئ چې ستاسو کی غلطه ده. ها دا خبره یاد ساتئ. دې نه پس کنټینیو، دې نه پس کسټمایز ته لاړ شئ. انسټال ناو هم مونږ کوو، زه راځم کسټمایز ته. انسټال ناو او کسټمایز کې دغه فرق دی چې هغه ډایرکټ انسټالیږي، چې پته یې نه لګي چې کوم ځای ته انسټالیشن کېږي. دلته په انسټال ناو کې او کسټمایز کې، کسټمایز په خپله خوښه باندې زه کوم او انسټال ناو اټومیټیکلی په خپله انسټالیږي. صحیح شو؟ لکه د خپلې خوښې. دلته موږ سره دا مایکروسافټ ایکسیس دی، مایکروسافټ ایکسل دی، ګرو، انفوپات، ون نوټ، آوټلوک، پاور پوینټ، پبلیشر وغیره وغیره. دا زموږ هغه پروګرامونه دي کوم چې په دې سافټویر په مایکروسافټ آفیس کې موجود دي. ٹھیک شو؟ دا زموږ هغه پروګرامونه دي. نو اوس موږ په خپله خوښه باندې چې کوم پروګرامونه ستاسو په کار وي هغه ته تاسو انسټالولی شئ، یا که تاسو ټول غواړئ نو بس په دې باندې کلیک کړئ انسټال ناو باندې، نو دا څومره پروګرامونه چې په دې کې موجود دي ټول به درسره انسټال شي. که نه تاسو غواړئ چې زه غواړم چې یاره صرف کوم پروګرام پکار دی، دا پکار دی، دا پکار دی، دا پروګرام نه دی پکار، نو په دې به کلیک کړئ. دا د ښکاري که نه؟ او دلته څه لیکلي دي؟ نټ اویلیبل. نو دا څه شو؟ کراس شو. زه ته یم چې نه دا هم نه دی پکار، دا زموږ څه ضرورت نشته د دې پروګرام. چې د کوم پروګرامونو دلته ضرورت وي یا نه ضرورت نه وي، لکه مثلا دا ګوره زه ته یم چې د دې ضرورت نشته دی، بس دا ماته نه دي پکار، نو دا به ما څه کړه؟ کراس مې کړه. یاد به یې که نه انشاءالله؟ واپس یې صحیح شو؟ دې نه پس راځو فایل لوکیشن ته. فایل لوکیشن مطلب څه دی؟ د دې مطلب دا دی چې د آفیس پروګرام انسټالې کوم ځای ته انسټالې، پوه شئ مطلب باندې که نه؟ لکه بای ډیفالټ چې کوم دی دا انسټالیږي سی ډرایو ته، پروګرام فایل ته، او په پروګرام فایل کې دننه مایکروسافټ آفیس په نوم باندې به تاسو سره څه بیا موجود وي. که چېرې تاسو د سی په ځای باندې ډي ته انسټالوئ، لکه مطلب زه رالم ډي مې ورکړ، ټیک شو؟ اوس به ډي ته انسټالیږي. که چېرې ای ته انسټالوئ، که چېرې اف ته انسټالوئ، که چېرې تاسو یې بل ځای ته انسټالوئ، نو دې ځای نه تاسو د دې لوکیشن هم چینج کولی شئ. ٹھیک شو؟ لوکیشن په براوز نه هم تاسو لوکیشن چینج کړئ. لوکیشن پېژنئ که نه؟ لکه دا پروګرام دې بیا کوم ځای کې موجود وي هماغه. یوزر انفارمیشن، یوزر انفارمیشن بیا به تاسو ته زه وروسته وایم، هلته به موږ سره د دې لکه کله چې موږ دا پروګرام انسټال کړو نو هلته به زموږ بای ډیفالټ یو نوم راځي، لکه دا فون نیم، ایاز وغیره وغیره، نو دلته تاسو هغه نوم هم ورکولی شئ. ٹھیک شو؟ لکه مطلب زه ول ورکړم چې دا زموږ څه دی؟ ایاز خان نوم ورکړو. ٹھیک شو؟ دا زموږ یوزر نیم دی. انیشل مطلب انیشل ابتدایي نوم څه دی؟ زه وایم چې اے کې
ایاز خان ارګنایزیشن زیکس ضروری نه چې تاسو لیکئ او زه تاسو ته صرف د دې باره کې معلومات درکوم دینه پس به راشو زه ته چې سر انسټال ناو به دا انسټالیشن تاسو شي کمپلیټ انشاءالله مشکل ونه وي ها ریکارډینګ سټاپ کوم دته پورې دا بل شانتي ټایم وغواړي داسې 2-3 منټه ټایم وغواړي دا غینه پس به داسې شي انسټال شي ها دا شانته به کمپلیټ شي دینه پس به سو کوي کلوز ورته پروګرام زموږ څه شو انسټال شو اوس راځو ګورو چې دا پروګرام کوم ځای کې پروګرام سٹارټ ولاړ شو آل پروګرام ته په آل پروګرام کې بدل تران دي لیکلې وي مایکروسافټ افیس دا ښکاری تاسو ته ګوره د نور ته تاسو ګورئ دا تاسو سره وایټ کلر کې ښکاری او دې ته تاسو ګورئ تاسو سره یلو کلر کې ښکاری لږ بدل ښکاری کنه دا ښکاری کنه دا ښکاری کنه لږ بدل ښکاری ځکه چې کله یو رن تاسو سره د مثلا یو سافټویر تاسو انسټال کړئ او هغه تاسو اوپن کړئ نه وي په پیل ځل تاسو خلاصوي نو تاسو سره په دې رنګ کې ښکاری یا دې رنګ کې یا بدل رنګ کې په دا باندې کلرفل ښکاری زه په دې باندې راځم سمپل کلیک کوم دا وګوره په دې کې چې کوم پروګرامونه موږ نه خلاص کړی موږ سره ښکاری زه راځم نو دم چې را ورډ پروګرام مې پکار دی ایکسل پکار دی چې کوم پروګرام تاسو پکار وي هغه موږ دې څه کولی شو خلاصو کلیر وای دا اوکې دې کوم راځو دې ورکه اوس دا درکوم دا ورډ پروګرام د به تر څه طریقه هم چې څه طریقې سره خلاصو او تاسو اوس د افیس ورکه لیک د انفارمیشن اوکې دې کم ټو مایکروسافټ افیس یا ایم ایس افیس ایم ایس مطلب دی مایکروسافټ Microsoft. The MS मतलब څه دی Microsoft او Microsoft څه ده Microsoft is a company دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو Microsoft څه ده یو کمپنی ده کلیر په کوم ځای کې ده په امریکا کې Microsoft یو کمپنی ده په کوم ځای کې په امریکا کې او د دې اونر چې کوم دی اونر پیژنئ د چا چې دا کمپنی نه دا نوم دی ایچ بیل ګیټ ٹھیک شو ایچ بیل ګیټ د دې مایکروسافټ کمپنی چیرمن دی یا اونر چې څه ویل شي مالک دی صحیح شو لکه څنګه چې د زیکس یا مثلا کوم ټیمپرری راغلی نو هغه زیات څه دی دا شان چې کوم دی د بیل ګیټ د مایکروسافټ کمپنی چې کوم اونر دی هغه سره بیل ګیټ ٹھیک شو او افیس نیم اف پروګرام یا نیم اف سافټویر یا پروګرام ٹھیک شو دا زموږ د افیس چې کوم دی د دې پروګرام سره ٹھیک شو کنه څه مشکل هونه لري کنه اوس راځو وایو چې را ایم ایس افیس سره لپاره په کار راځي ایم ایس افیس is a product یا program of Microsoft which is used for office related work بس سوچ office program هغه program دی کوم چې د office پروګرامونو لپاره سکیږي استعماليږي د سره لپاره د office پروګرامونو لپاره استعماليږي لکه نن سبا چې په office کې روزمره څومره کار کیږي نو دا غي لپاره چې کوم سافټویر استعماليږي هغه سره office کلیر وای کنه ان شاء الله یاد وای بیا موږ سره there are many programs in MS Office या in MS Office in راځي کنه ها موږ سره په MS Office کې مختلف پروګرامونه دي ٹھیک شو لکه مثلا MS Word MS Excel MS PowerPoint MS ACESS MS Outlook یا موږ بل دې په انټرنیټ وایو ها دا موږ چې کوم پروګرامونه کې لګانو پروګرامونه پکې شته خو موږ چې کوم پروګرام کې کار کوو هغه موږ سره دا پروګرامونه دي کلیر MS یا Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint Microsoft ACESS او Microsoft
آوټلوک یا انټرنیټ ٹھیک شو موږ په انټرنیټ باندې کار کوو دا زموږ د افیس پروګرام دی کلیر او موږ چې کوم پهلا پروګرام دی نو هغه موږ سره دی مایکروسافټ ورډ کلیر یا ساتي زه د افیس پروګرام کله راغلی یا تاسو ته څوک ته پوښتنه کوي چې یار افیس پروګرام د افیس پروګرام موږ سره مختلف قسم ورژن دي ورژن پیژنې لکه کیټګری لکه مثلا یو سیس جوړ شي او هغه سټپ بای سټپ اپډیټ کیږي مطلب دا دی چې یار ټیم په ټیم هغه کې تغیرات راځي نوې نوې بدلې کا سیس هغه دی هغه لګ یو سیس چې کله جوړ شي کله د پکې جوړ شوی د کمپنی نه یو پیرا بیا هغه کمپنی دا هغه پکې جوړي دی اف سی دی یا مثلا یونس فین دی یا رائل فین دی وغیرہ وغیرہ وہ سٹیپ بائی سٹیپ هغه کې تغیرات کوي کنه کوي ٹھیک شو یا ساتي پہله ځل چې کوم افیس پروګرام راغلی مارکیټ دا هغه په 1997 کې راغلی درته زه دغه هم دا ورژن ته وایم ٹھیک شو ورژن MS Office 1997 دا پہلا ځل راغلی خو دا دومره خاص خو نه چلیده لکه مثلا په دې کې څه ایرر مېر راغلی فرست ټایم باندې لکه په دې باندې کار شروع شو د ډیر وخت نه د افیس سافټویر نه دی لکه په دې باندې کار شروع شو ډیر وخت نه خو کله چې مارکیټ ته ریلیز شو نو په فرست ټایم باندې افیس 1997 کې ریلیز شو دنه پس یو بل ورژن راغلی چې هغه ته ویل شي ورژن 2000 تاسو به مې بي دا استعمال کړی وي د 2000 मेरे दिन पास MS Office 2002 रागले होगा 2002 वर्जन राले लगता यो ऑफिस ते स्टेप बाय स्टेप वे रागले MS Office 2003 कब चेडर प्रोफेशनल इस्तेमाल शो हां दा खबर याद साथे दा जने बोर्ड कमा दा तासु गोरे 2003 ची कम दे दा डेर प्रोफेशनल नन सबा हम द इस्तेमाल डेर जात की لکه 2 او 2000 هم ډېر استعمال شوی خو بهرحال د هغې په نسبت سره چې کوم پروفیشنل دی نو هغه سره څه دی 2003 بیا په دې کې 2004 او 2005 لږ معمولي تغیرات پکې کړي وو بیا MS Office چې کوم نن سبا پروفیشنل دی نو هغه سره دی 2007 دا دوه افیسز چې کوم دی دا زیات استعمال کیږي ها اوس 2000 MS Office 2010 دام راغلی دی MS Office 2011 راغلی دی ما ته چا چې راغلی دی خبر حال یاد ساتئ ګوره 2010 هم راغلی خو د 2007 ځای نشي نیولی ځکه چې په 2007 او په 2010 کې هیڅ فرق نشته دی صرف یو کمانډ دی که دوه کمانډونه پکې بدل دي او لږ شان فنکشن پکې زیات دي صحیح ده یو کمانډ دوه پکې بدل دي یو کمانډ یو دی که دوه کمانډ ما ټوټل سټډي کړی دی هیڅ فرق پکې نشته دی که چېرې یو سټوډنټ 2007 یاد کړي هغه به اټومیټیکلی 2010 ورځي یعنی تاسو 2010 انسټال کړئ تاسو په خپل باندې پته ولګي په یو څو ورځې بعد ها ٹھیک شو په دې کې چې کوم پروفیشنل ورژن دی نو هغه 2003 او 2007 موږ کولی شو چې په یو کمپیوټر کې دواړه پروګرامونه هم وساتو لکه 2003 هم موږ ساتلی شو 2007 دواړه اټ ا ټایم موږ دواړه هم ساتلی شو کلیر نو دا زموږ څه دی هغه ورژن دی صحیح شو موږ راځو पहिला ستا چې کوم پروګرام باندې موږ سٹارټ اخلو نو هغه موږ سره سره مایکروسافټ ورډ MS Microsoft Microsoft Word صحیح شو Microsoft Word څه ته ویلی شي دې باره کې لږ ډېر انفارمیشن Microsoft Word is a program of MS Office which is used for documentation documentation purpose documentation purpose Microsoft Word the sada par kari karna kari जैसे ही है Microsoft Word या MS Word से तो वेरिशी MS Word the Microsoft company your program the Microsoft Word is a program of MS Office which is used for documentation simple the yo لغات ذهن کې یاد ساتئ کڅوک در نه تاسو کی چې آیا دا Word program د څه لپاره استعمالېږي simply we can say documentation مطلب څه دی for example
هغه پروګرام په کوم پروګرام کې چې موږ اپلیکیشن لیکو اپلیکیشن پیژنئ درخواستونه لیټرز پیژنئ سټوریز میگزین سی وی ایٹسټرا وغیرہ وغیرہ هغه پروګرام په کوم پروګرام کې چې موږ اپلیکیشن لیکو لیټرز لیکو سټوري لیکو میگزین لیکو نیوز پیپر پکې چاپ کو بوکس پکې چاپ کو نو هغه پروګرام ته ویل شي مایکروسافټ ورډ یا ډاکومنټیشن کلیر وي ډاکومنټیشن مثلا دغه مشکل نه وي آسان لغت زه اوس کین کې زه تاسو غټ غټ تعریفونه ولیکم خو مطلب یې ما کوي چې یوز فار ډاکومنټیشن سو تاسو کې مایکروسافټ ورډ پروګرام څه لپاره استعمالېږي ډاکومنټیشن لپاره بیا تاسو کې ډاکومنټیشن مطلب څه دی چې هغه پروګرام کوم کې چې اپلیکیشن لیټر سټوري بوکس نیوز پیپر وغیرہ وغیرہ موږ ډیزاین کوو تیارو نو هغه ته ویل کېږي ورډ کلیر وای کنه بیا راځو چې د دې ایکسټنشن امیج ورډ ایکسټنشن پیژنې تاسو ته ما مخکې ویلو کې یاد شي ٹھیک شو هغه نوم د کوم نه چې زمونږه د فایل او د پروګرام پہچان کیږي کلیر لکه مطلب زمونږه د فایل او د پروګرام پہچان کیږي ایکسټنشن اف ام اس ورډ د دې ایکسټنشن څه دی موږ سره دوه قسمه ایکسټنشن دي یو ام اس ورډ 2003 د دې ایکسټنشن دی موږ سره ډاټ DOC ٹھیک شو دا د ایکسټنشن دی او MS Word 2007 ایکسټنشن سره .docx extendable ګوره صرف دا دام ډاکومنٹ ګوره دا ډاټ مطلب د څه ایکسټنشن لکه سټیریک ډاټ وغیرہ وغیرہ ډاکومنٹ دا DOC ډاکومنٹ نه ہوتے ډاکومنٹ ٹھیک شو لکه دلته موږ وایو چې MS Word is used for documentation او دا څه نه ہوتے دا ډاکومنٹ نه ہوتے یا ساتي که څوک تاسو کې چې د MS Word extension څه دی نو simply we can say .doc کلیر وای کنه لکه موږ د دې نه څه پہچان کوو د فایل پہچان کوو چې دا فایل د دې پروګرام دی کلیر وای کنه ان شاء الله یاد وای د 2003 چې کوم دی هغه موږ سره .doc دی او د 2007 .docx دی کلیر وای دا دغه په فرق